أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد دوستانی عزیز دو خدای وصول و قوانینو کی زن و سوابون و فضیلات او خاص زمان و مکان سر مختص دی لکه څنګه معصومین افرمایش شو شوی بی دو کوم اعمال دو کوم ذکر پا باره څکه چیرې زمان نه ویلی وي وخت نه ویلی وي انسان په کور د ماغ زمان ماغ وخت کې ماغ ذکر ماغ عبادت په ځای باندې راوړي او کوم مکان نه ویلی دي څه مثلا دغه مکان کې دغه ځای کې که چیرې انسان دغه عبادت وکړلو ثواب و فضیلت زیات لري خو فصل د شعبان میاشته ده د شعبان اخیری شپې ورځې دي څو ورځې بکې دي دغو څو ورځو بکې شپنې په باره کې د امام علیه سلام د څه فرمایش کوي او څه سفارشات مؤمنینو ته کړي دي فرمایش ده کوي امام رضا علیه السلام څه دغو کومې بکې شپې ورځې دي په کور د انسان دغو شپو ورځو کې زیاته دعا وکړي تا دا څه کومې ورزی تنه تیر شوی دی دا ورزو جبران وکړي پس اولین ذکر و اولین د خدای اصول و قوانینو کې چې امام طرف نه ذکر شوی دی هغه دغه ورزو کې دعا د انسان په کور دی زیات دعا د څو ورزو کې وکړي دویم ذکر انسان ته په کور دی چې دغه ورزو کې زیات استغفار وکړي توبه وکړي دریام ذکر سکوم سفارش شوی دی هغه د تلاوت قرآن مجید چې انسان په کور دی د قرآن تلاوت زیات وکړي څلورم سفارشاتو نه څلورم شاید سکوم دی هغه دا دی چې انسان په کور دی د فروردګار الله محضر کې و خالصانه توبه په ځای باندې راوړي فروردګار الله محضر کې د خپلو ګناهونو معافرت شونې دپاره توبه وکړي پنځم سفارش څه کوم شوی دی څه کوم یو امانات هر قسم امانات د انسان ګردن و وجود باندې وي په کور د هغه په ځای باندې راوړي شپږم سفارش څه کوم شوی دی مؤمنینو ته د دې شون سره یې چې مؤمن که چیرې تو زړه کې د چو په باره یا د څه شي په باره کې کینه د زړه کې موجوده وي په کور د هغه کینه ته لرې کې خو مؤمن په بری وي هغه په کور د ته خپل وجود ناسته کې زړه نه یې وباسي دغه کینه وام سفارش څه کوم شوی دی انسان هر قسم ګناه سره څه مبتلا وي ورکې غرق وي په کور د هغه انسان هغې ګناه نه لاس واخلي او د خدای تقوی الهي اختیار کړي و اندیشون سره خدای باندې توکل وکړي خدای غفور و رحیم دی انشاءالله د دغه انسان سره به پروردګار عالم و مدد و کمک وکړي اتم سفارش څه کوم شوی دی هغه دغه دی څه دغو بکې ورځو کې انسان په کار دی دغې دعا څه څوره ذکر کولی شي دغه دعا ذکر کړي هغه دعا دغه دی څه اللهم ان لم تکن غفرت لنا فيما مضى من شعبان فاغفر لنا فيما بقي منه یعنی دا حدیث کې مفهوم دا دی چې د شون سره فرمایش کوي چې انسان نه د شعبان میاشتې کومې ورځې چې تیرې شوې دي هغو ورځو کې انسان د فروردګار الله محضر کې توبه ونه کړله هغو ورځو نه یې پیدا نه واخیستله هغو ورځو کې دغه انسان بخشش نه شو پروردګار عالم ته یې دغه التجا نه وکړله چې پروردګار ته د ما ګناهونې وبخ کړي د کومې بکې ورځې څه دي دغو بکې ورځو کې انسان ته په کار دی څه د پروردګار عالم محضر کې خپل معافرت وغواړي انشاءالله امید دی څه دغه انسان صحیح طریقې سره څه د خدای دغو اصولو و قوانینو باندې څه عمل وکړي فروردګار عالم به د دغه انسان مددګارې وګرځېږي انشاءالله د دې ګناهونې به پروردګار عالم معاف کړي چونکه دی واجنه امام علیه السلام د فرمایش کوي د دغه اتو شونو سفارش دی واجنه کوي چونکه اخیری ورځ د
شعبان میاشتی دی تو داد سو ایوی عظیمی میاشتی تا دخیل شی اغی عظیمی میاشتی دو پورا داغا اتشون مقدمه او گرزیگی تو داد سو مخلصانه و خلصانه دو پروردگور علم اغی عظیمی میاشتی تا داغا انسان دخیل شی. و سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.